د 2 میلیونه افغانیو په ارزښت د مهترلام په ولایتي روغتون کې د ناروغانو د پایوازانو لپاره جوړ شوی تمځای ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د دغه تمځای د ګټې اخیستنې په مراسمو کې د لغمان والي ښاغلي محمد اسف ننګ سربیره، د چارو د اداري عملیاتي مرستیال عبدالرحمن عطاش ورسره راغلي پلاوي، د عام روغتیا رئیس عبدالمعروف جلیلي، د ټاکنو خپلواک کمیسیون ولایتي مسؤل او یو شمېر نورو ګډون کړی و. د چارو د ادارې د لغمان ولایت د تصادي بنایي ساختماني دستګاه مسؤل انجنیر عبدالرحیم میاخیل د معلوماتو له مخې چې په مهترلام ولایتي روغتون کې د ناروغانو د پایوازانو تمځای د 2 میلیونه افغانیو په لګښت جوړ کړی چې د چارو د ادارې لخوا ورکړل شوي دي. هغه وایي دغه جوړ شوي تمځای کې په یو وخت کې تر 300 پورې کسان ځایږي چې د ټولو ملحقاتو درلودونکی دی. په ورته مهال د لغمان والي ښاغلي محمد اسف ننګ خوښي وښوده چې د مهترلام ولایتي روغتون د پایوازانو لپاره د دمي او خپلو ناروغانو ته د تم کېدو منظم ځای جوړ شو. هغه دغه راز د چارو ادارې له عملیاتي مرستیال څخه غوښتنه وکړه چې په دې برخه کې د لا نورو پروژو دوام ته هم ځانګړې پاملرنه وکړي. په همدې حال کې د لغمان ولایت د عام روغتیا رئیس ډاکټر عبدالمعروف جلیلي هم له ولایتي ادارې او د چارو ادارې څخه مننه وکړه چې د دوی لپاره په دومره کچه ستر کار ترسره کړ.